ته چاوي چې ډوډۍ خوره دی بوډا د ور په سوري کې قتل وي دا مې زوی دی پیژنې او مې پیژنې کنه دا جی دا بوټانو بسنو راځه راځه زه مړو تشپانو چرته د باندې نراشه د روپې درک در کې نه لګي تشپانو دا جی خپل خو دی بوی نه کوي نه نه بوی نه کوي زه په دا زیتون تل لګوم ډېر خولې بوی دی دا جی ډوډم خوړلې دا کم زم خوړلې دا نن د خوړلې اله خزه شابه زړه ډوډه تیار کا ته خو په دوانو جامو لګې خدا اوڑو سری دی خیٹا دی خرابا نکی ہاں ولی فین اوڑا نمیلاوی گی روٹا اخرا مڑا ہاں فین اوڑا نمیلاوی گی ولی غسپین اوڑا گران دی سا دا نرخ خبری پا تسو روپے تروڑا دا ہاں داستا سو پخوانے وقت ندے اول خو ملاوی گی نا چی ملوشی دا خوراک نی ستا سو میدے دا کار ندی پخوا با مونگ شتے اوڑا کولے او خوڑے بم یو رس په کلی کې شته ختم شوه لاړو د لرګو ماشین ته بورم روړه د غنم ډوډۍ په خېکړي اوله اوله تاسو لا پدې کې مخوا دی خوا کوي اسم نشتا زما سر له خوره او هو د جی هغه وخت به پس کې ملاوت نو او اوس سړی ډوډۍ پدې وړو کې مې د کوي او زمون پدې بچوې خوري دا وګوره دې تر لسه شي جوړ کړی دی دا وړو دې چا نه وروړو صحیح نه دی سا ڈوبے را بندر وستے دے دا جی تا لگ زیادے ہم کڑے ہو کنا پری دا لیٹرین را تا خایا آغا مخامخ دے دا خویو دے وی ملو شما لا دما بنے چی بیا با پاسے دلے ما تا چاوی چی ڈوڑے خورا دا دین خو چی میں نوے خوڑلے نو خواباوا ڈاکٹر لبتلل غواری دا لیٹرین ٹیکم اغسطی دا خوچے لگتے خوزے نو پینزمین ٹپس با بیا را خط آئے خنزیرا تیز آ وقت بس ککن انسانیم سا میخ خونیما ٹھیک شو ٹھیک شو ٹھیک شو دا چیلی آوازو کم نا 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 کوے او با کم نا نا بس پرے دا دا سکار اوکے را پاسم آو را پاسا زتا ستا یو سو ضروری دوایان لیکما کمیس واچوم آو یار واچوا لالا د ٹیسٹونو تپ ها ها چپ زته تپوس کوم چپ ودرگا ڈاکٹر صاحب ٹیسٹونو ولې نه کو ها خدا خدا خیر نه د مزغو دد په مزغو کې ما ته پرخ کاری ها د سکارو کچه غپلار لدی ٹیسٹونو کدا غ مزغو کې به فرق کی